حسن په نشه کې لیونی مخې له راغې په چا پسې چې تلم هغه سړی مخې له راغې زه نه یم بختور خدا د مینې معجزه ده زه نه یم بختور خدا د مینې معجزه ده اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې له راغې او صادر د محبتې په سر سوری و روانو صادر د محبتې په سر سوری و روانو صابر د ژوند په لاره په غرمې مخې له راغې ټولو مینهوالو ته نیکې هیلې او احترامونه د یو نوي پروګرام لالونو سره روهیل یوسفزی ستاسو تر مخه د ادب خبره ده شاعران به راغواړو شعرونه به اورو او دردونه به اورو د دې نه مخکې کتونکو ته خپل یو غزل ډالی دی چې تاکه په یارۍ باندې صفا کر خراخ کلی دي تاکه په یارۍ باندې صفا کر خراخ کلی دي ما هم ستا دپاره په دنیا کر خراخ کلی دي او رقیبه دا د چا خاطر دی چې دې قدر کړمه رقیبه دا د چا خاطر دی چې دې قدر کړمه یعنی وګوره په هر پیرون موسا کر خراخ کلی دي او مه کوه حسینو ته د ننګ او د وفا قیسې مه کوه حسینو ته د ننګ او د وفا قیسې ښکلو په وفا تل د جفا کر خراخ کلی دي او که راځې نن راشه لیلا د خپل چارګوله سره کرازه نن راشه لیلا د خپل چارګوله سره ما ستا د راتلو په هر سبا کر خراخ کلی دي او دغه سری نوکاری خو د خان او د ملک ښکاري دغه سری نوکاری خو د خان او د ملک ښکاري هسې چاپه میا چاپه ملا کر خراخ کلی دي او خروغ انسان دی خو بې سره او بې پته بولي خروغ انسان دی خو بې سره او بې پته بولي د کونډې په زوی باندې هر چا کر خراخ کلی دي او د کلي خانه زما او ستا مصبر یو دی خو د کلی خانه زما او ستا مصبر یو دی خو دا ستا په لاس کې لږ سیوا کر خراخ کلی دي او روهیله خپلې وینې توی که چې ورانې شي اوس روهیله خپلې وینې توی که چې ورانې شي اوس په پښتونخوا باندې چا څخا کر خراخ کلی دي مننه جی کتونکو کا یو طرف ته د نظمونو خالق بغزاده دانش را غواړو نو بل طرف ته به لیونی شاعر محمد ګل منصور هم نه پرېږدو د دې ستر شاعرانو سره سره به د خپلې علاقې نامور شاعران هم یاد ساتو دا پروګرام لالونو په اولنۍ خپرونه کې به تاسو ته یو داسې شاعر ډالۍ کوو هیله لرو چې ستاسو به خوښ شي تر یو بلې خپرونې پورې خپل کوربه روهیل یوسفزی له اجازت ورکوئ نو الله پامان